ومن أظلم ممن منع مساجد الله. ګورې لکانو صاحبانو ربط د دې آیتونو د ما قبل آیتونو سره هغه دا دی چې وړاندې آیتونو کې رب العزال د خپلو بعضو نافرمانه بندګانو تذکره کړې. هغه نافرمانه بندګان هغه یهودو د اهل کتاب او د هغې نه وړاندې یو آیت کریمه کې دا هغه چا بیانو چې چا د الله جل جلاله د رضا لپاره مخ ټیټ کو او د نیکې کارونه وکړن له اجره عند ربه لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. حکم د هغه په حق کې بیان شو. دی آیتونو کې هم رب لایزال د خپلو بعضو نافرمانه بندګانو تذکره کوي. یا دسی وای چې دی آیتونو کې هم رب لا یزال د اهل کتابونه د یهودو د بازی نافرمانی چې کوم دی تذکره کوي یا د یې ذکر کوي. او سبب النزول کې دوه اقوال دي د دې آیت کریمه. یو قول پکې دار چې د آیت کریمه د بیت المقدس د بې حرمتۍ متعلق نازل شي. بیت المقدس او مقدس دواړه ویل شي خالق اسره دا به انشاء الله تاسو ته بخاری شریف وایي ته براشي ابن حجر اسقلانی رحم الله دواړه لغت کړي. نو ګورې لکانو د روم عیسایانو داسې کار وکړو چې دوی په بني اسرائیل باندې حمله وکړه. بني اسرائیل باندې حمله وکړه نو کم نوجوانانو بوډاګانو ټول قتل او دا غی چې کوم ذریت او اولاد او غی نه قیدیان او تورات چې کوم کتاب او غی سره هغه کتاب اوس و او دا بیت المقدس مکمل وران او د جاست او ګندګي پکې ورزولې په دغه ځای کې معاذ الله. او دا تر د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دور خلافت پورې دا سره روان نه چې کله الله تعالی الله جل جلاله مسلمانانو ته په دغه ځای غلبه ورکړه او دا بیت المقدس او دا علاقې فتح شوې. نو اثر نو مسلمانانو بیا د دې تعبیر کړي پوهېږي به خبره باندې کنه. نو یا سبب النزول شار النزول دا دی. او دویم قول به کې دار چې دا آیت کریمه د مکې مکرمې د مشرکینو په حق کې نازل دی. دوی به مسلمانانو صحابه کرامو دی بجې کوم دی دا صحابه کرام او کعبه شریف تا د موس کول نه منع کول نه پرې خوستل چې دلته به موس نه کوي. نو هغه وخت کې الله جل جلاله دا آیت کریمه پوهیږي که نه. ګوره دې آیت کریمه کې الله جل جلاله هغه څوک چې هغه د الله تعالی په مساجدو کې د الله تعالی د ذکر نه منع کول کوي که نه هغه په حق کې د ازلمو د اسم تبذیل سی غروړ. او تاسو ویلي کنا چې اسم تبذیل هغه اسم مشتق ته وایي چې هغه دلالت کوي په زیادت د معنا د فاعلیت باندې په مقابله د غیر. مطلب دا دی الکانو چې څوک د الله جل جلاله د مساجد نه منع کول کوي خو دا منع صرف او صرف په دې اعتبار چې لکه په دې مساجد د الله تعالی په دې مساجد کې د الله عبادت وشي د الله تعالی ذکر پکې ونشي د الله تعالی نوم پکې وانغشتل شي بس د دنه لوی ظالم نشته مخ د دنه لوی ظالم نشته مخ د مکه باندې. بلکې امام ساوی علی رحمت فرمایي چې لکه پدې کې یوازې دا نه چې لکه څوک د مسجد په مسجد کې یو کس راغی او د الله ذکر کوي او ته منع کی یوازې د الله د ذکر نه منع نه د مراد بلکې د مسجد د عمارت ته نقصان ورکول دم کې ده ځکه چې د مسجد د عمارت څو نقصان ورکوي. یا پرس کدل د بدی مسجد کې داسې اشیایي چې هغه د موز کوونکو الکانو د مسلینو د فائدې نفې دپاره لکه اوس ګرمي ده پرس کړه سخته ګرمي ده او دلته دا پکې لګېدلي او یو کس راشي که نه دې پکو ته نقصان ورسوي یا دا پکې چې کوم دې کوس کې ویسي دام په دې آی دې ګرمي کې ده پوهېږې به خبره باندې کنه. یا د اودسونو انتظام وي په مسجد کې د موز کوونکو دپاره دا ټول دې ته نقصان ضرر ورسوي خو په دې نیت باندې چې لکه څوک پرې اودسونه کوي یا څوک دې پکې دلاله نه ودرېږي دا د موز پرې خراب شي
دا ټول باندې آیت کریمه کې داخلي ښه زګه دا الکانو قاعده بیا بیان کړه فرمایي علی عبرتو لعموم السبب لا لخصوص اللفظ پویګه خبر باندې الک بس عموم له اعتبار سله اعتبار الکانو عموم له اعتبار پویګه کنه او بلکې زمنګ باز فقها احنا په د دې آیت کریمه نه ذکر بل جهر لپاره استدلال پویګه به خبر باندې کنا فقای حناوی کی خصوصی ما می تحتاوی علی رحمت چې داد علامه شامی رحمه الله استاد و دام سید تیر شه دا په مراکی الفلاح باندې کوم حاشیه ده حاشیه هغه فرمای بای چې علما فرمایو خپل فتاوو کې چې په مساجد کې بعد ذکر بالجهر نه من نه کی زګه دل د ایوس کر فی اسمه د الله ذکر مطلق ذکر او مطلق چیزه که جو خپل اطلاق جاری کی کن چی پا خپل اطلاق جاری کی کنن دا اللہ ذکر الکانو ذکر خفی او ذکر جہری دوان دشن سوک دا اللہ ذکر پا پٹا کئی پوئی با خبر بانے کنن او کسوک و الکانو صاحبانو دا سینم دا الکانو دا اللہ تعالی ذکر جہری کی پا زورا بانے کی دوانو تشامل پورا سی دے با خبر بانے کنن نگوری الکانو کنن سبا دور کی پا زمانگ باز سنیان پا مساجدو کی پا جماعتونو کی دا اللہ تعالی ذکر کئی او پا زور بانے کئی خدا جہر دسی انداز کی کنا چی لکانو دا افراد درجیت نہیں رسید بلکہ متوسطی خوا دا افراد و تفرید میں کی متوسطی ذکر کتب دے ذکر کے جہر کے او افراد کے کنا افراد مطلب داری چی او خواتا یو بل مسولی دے دا اگر موست پی نقصان رسی دا اگر موست پی خلل واگی یا الکانو صاحبانو یو نائم دی ادری دا او خوب ته الکانو نقصان ورسی دا خوب کې به خلل پیدا کی یا یو مریض دی یو ته دا ذکر دون اوچت आवाज کوږي کنه هغه ته تکلیف ورسی دا غی افراد درجه ده دینه فقها منه او کو تفرید په کې مطلب دار دا ذکر دسی انداز کیو کې جسو کې و نه وری دا خو بیا جهر شو نه رس بلکې جهر ادنا مرتبه دار چې ستاس رخوات درې یا سلور کسانې غیب دا د جهر هغه الکانو اترام پویګه به خبره باندې کړه نو ګوره الکانو صاحبانو داسې قسمه جهر نه فقها من او چې داسې قسمه جهر نه کړه نو بلا شک او شبا بیا الکانو صاحبانو دا داسینو داسې قسمه ذکر به جهر دا جایز وایې کړه انور جا الکانو دا علماء دیوبند دی برکی الکانو فتوی متضاد دا اکابر دیوبند نه جواز معلومی الکانو د ذکر بیجه پوی یې کنه او بازی د الکانو علماء دې باندې د علماء دې شي د مولیان صاحبان دې شي چې هغه وي بس په کوم موازیو کې جهر ثابت دی التبا جهر کوم موازیو کې جهر ثابت نه دی التبا جهر بدعت پوی یې به خبره باندې کنه التبا جهر سی بدعت ګورې دا ځان سیاسا ته دل د ذکر الکانو دغه متعلق چې هغه اعتراض هم د بشو چې لکه دا خو د داسینو دی یا خو د الکانو د مکی مکرمی سینو د الکانو مشکینو به کې نازل لی یا د الکانو صاحبانو د یهودو به کې نازل لکه ما تاسو ته مخکې نه ویل چې عبرت سلی الکانو عبرت الکانو د لعموم اللفظ لا لخصوص سر مخکې مې تاسو ته ویل کنه هغه سوال خو سره اړوالی دیږي لکه دا یو مسلمه او الکانو متفق قاعده را دینه سکین کار خو نشی کولی خو ګوره دل د ذکر مطلق ذکر دی او ګوره د مطلق صاحبانو داسینو دی د مطلق حکم دار دی دی په تحقق دی او فر متحقق کی په انتفاع دی او فر نه مونته بلکې د انتفاع لپاره د کلو افراد انتفاع ضروري پوهیږي کنه دل د ذکر بس مطلق ذکر دی د الله جل جلاله په مساجد کته سحر مونږ دیو کو اقینا پس کینا سی ذکر دی شروع کو دی تک شان اوس کو پرز کته دا اوس تقریبا 9 بجے کې دی والی اوس ته ذکر کې کنا دا الله جل جلاله په زور باندې کې نو دی تم شان کو اته بجے کې ناسی 9 بجے کې ناسی مس په خیر مونږ د مخ کې نه روسته کې ناسی ټول ته شان ولی ځکه یوازې د آیت کریمه نه په قران مجید کې نور د شډی نصوص ته چا د ذکر د الله جل ذکر باره کې نازل دي هغه ټول مطلق دي پویګه کنه لکه دا ذکر مامور به عمل لیکنه تاسو بیا اصول فقہ کې ویل یا بدل راشد مامور به دوه قسم لري یو مطلق ان الوقت یو مقید بالوقت
دا الله جل جلاله دا ذکر دا مطلق ان الوقت دا سن نصوص دی قران مجید کی بعض مواضع کې دا سیدی ذکر چاغه الکان صاحبان او غبا مقید مقید بالوقت دی بعض نصوص کې چې کم الکان صاحبان ذکر راغلی ذهن وکړ کای لقد اللهم انت السلام منك السلام الکدا دعانه دا سنا ما ته کوي فرمای دا سنا دا دعانه نو چې دا سنا شو نو سنا خدای الله ذکر وی کنه نو دا سنا اللهم انت السلام منك السلام کم وخت کې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې د فرض مونږ نه پس وی کړه وای ته مسلم شریف کې عائشہ صدیقہ هم فرمایي کنه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرض مونږ نه پس دا اللهم انت السلام منك السلام په مقدار نست اللهم انت السلام منك السلام دا الله سنا دا فقها فرمایي خصوصی ما ته تعالی له رحمت فرمایي دا الله سنا دا الله ذکر نو دا اللهم انت السلام منك السلام کو چا د مونږ نه مخ کې روستوي ځان نه وینم ٹھیک تویل جائز دی مونږ ته انکار خو نه کو یل کنا جائز دی خو د دې د ویلو چې کوم وخت ته هغه د فرض مونږ نه پوي کې کنا نو بازی مامور به دې شی هغه مقید بل وخت دی هغه وخت ته پوره خاص پوي کې کنا خو بازی مامور به دې شی هغه مطلق نه لوګه دی هغه د فرض د وخت تعین نه بس هر وخت کې جائز پوي کې کنا هر وخت کسی یل کنا جائز نو دا ذکر مطلق نه لوګه نچ مطلق ان الوقت جو ہر الکانو ہر ساعت اے ہر سیکنڈ ہر منٹ ہر گھنٹی دشا اور اس تم شامل شو شپی تم شامل شو پوی خبر بن انسان فسفر کی حالت د سفر کی غیر تم شامل شو حالت د حاضر کی غیر تم شامل شو نو کو اور الکان اس د علماء دے بند کا فتوی والا چکم مواضع کی الکانو جہر نہیں ثابت نو دا غید دغی فتوی مطابق الکانو صاحبان دا بدعت شو نو دا غید دغی فتوی مطابق اس کو دی ساعت کی سو ذکر کئی نو دا بدعت نو دا فتوی الکانو ٹک نا دا نو بازی خو مطلقن دا جواز قائل دی بازو پکی دغا فتوی را ایو صاحب اسانی تیر شیر سر فراز خان صبدر آغا دا ذکر بالجہر پا حرمت مستقل کتاب ذکر بالجہر حرام ہے اول کم مستقل کتاب دے مسئلے کے لیے کہ ذکر بے جہر دا حرام مت سیدی سے دے اللہ درجات بلند بالا فرمایا غیر ادب ذکر بے جہر پرم دا کتاب ملاوی گم ندی کتاب خصوصی رت نگوے دا ولا مائی دے من دے بارے کی دری فرض سو مطلقن دا جواز کائی فتاوی رشیدی کی دوری زائد ذکر جہری ثبوت ما زین روح سو کوئی الکانو بس کم سے جہر ثابت تھی نو بس جائز بھی کم دے ثابت نہ رہے بدعات او سوک مطلقن دا حرمت پائی پوئیے کنا دا ذکر جہری الکانو صاحبانو بارکی چھے حکم شرعی گو رہے حکم شرعی دا رہے چھے معنی شرعی موجود نہیں بس ذکر بالجہر چاہیے یا معنی الکانو موانی شرعیہ ما تفسلو یو مریض دی دا غم الکانو آغا تک نقصان رسی تکلیف ہوتا نائم دی لکه دا نوم کې په خلل پیدا کیږي مصلی دی دا صلات کې په خلل پیدا کیږي داسې قسمه دا موانع شرعیه دي چې کله الکانو دا نه تا لپاره بالکل ذکر بل جهر سری پوهیږي به خبره باندې الکا صاحبانو کنه بل ګورې دا یا ساده زموږ د سنیان د فرض مونږ نه پس په زور باندې د کلمې طیبه ذکر نو ګورې دې بار کې الکانو صاحبانو کم زمان کا مستدلات من جملہ دا غینا روایت عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور دا روایت میں بخاری نے علی رحمت نے کہا عبد الله ابن عباس فرمائی ما تا بسنگا پتہ لگے چھ فرض مون شوی ما بعد ذکر آواز ہو رہے تو یہ روایت کے تکبیر لفظ نہ تکبیر ہو اللہ اکبر تو پوئے کنا دا روایت دسی دی چیا خو عبد الله ابن عباس ما شون دی گنا لا مکلف نہ ہو جماعت و موس فرس پی لازم نہ پوئی یہ بخبر بانے کانا خو بیام عاقل شخصیت و نو پتہ بہت ہو لگی دا چاو دا ذکر آواز بے اور دا جمع ہو دا تکبیر آواز بے اور دا جمع ہو شو یا دا یعوذر بنا مانے باتی جماعت جمع تلے ہو دا دی روایت دا غدوت و جیہین محدثین میں خو برحال علاقہ صاحبانو دا تکبیر تس ذکر رازی یہ روایت کی دا ذکر لبز لی بلکی ہے تکبیر لبز لی او دا حدیث بارک دا قائدہ دا لکانو چھے بعضی حدیث دا بازو سکی تشریح وضاحت نو ذکر کم ذکرو دی بل رو الکانو حدیث تشریح چرک دا ذکر اللہ اکبر ذکر امم من اعتراض امدار ہے چھتا سکوی الکان تاس دلائلہ الا اللہ یا الکانو صاحبان صاحب دا مشکات
دغه عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ روایت نقل کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مد فرض مز نفس د سلورمه کلمی الکان د غزې لا اله قال بصوته الاعلى لا اله الا الله وحده لا شريك له دغه سلورمه کلمه به وایږي به خبر باندې نګور یو اعتراض دا شو چې یا خو الله اکبر وای یا سلورمه کلمه وای تاسو پوره د کلمې توې پیسې خبره باندې پویږي ګورې زمونږه الکانو مسلک دي زیات کې مونږ وکړه الله اکبر پزور وي هم جايس مونږ تین کار خنه چا سلورمه کلمه پزور وي د فرض مونږ نه پس هم جايس دا او کو چا د کلمې توې به ذکر وکړه کنه د لا اله الا الله هم جايس ولی زکه مقصود الکانو دا تکبیر الله اکبر ویلا ذکر دي کنه زکه دا غیور روایت کې ذکر الله پس راغلی او دا سلورمه کلمه کو چې شروع کیږي نو دا د ابتدا د لا اله الا الله نام د الله تعالی په ذکر مشتمل دی نو مقصود د فرض مز نه بس د الله ذکر کو یا سوګ دای ته راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم او الله مت سلام ان کا سلام وي نو دې باره کې ماته سجدا سنا د سنا د الله ذکر نو مقصود الکانو درې وانو روایت کې اوس الله اکبر وي یا سلورم کلمه ذکر کوي یا الله مت سلام ان کا سلام مقصود په درې وانو روایت کې د الله تعالی ذکر او دغه مقاله کانو چې الله تعالی ذکر شنو د الله تعالی دا ذکر په لا اله الا الله سره حاصلې کې نه شي ځکه لا اله الا الله د الله ذکر دی کنه دی کنه د بل چا لکه علت خدای الله ذکر دی کنه لکه تاسو د کتابونو دی خطبو کې وایې کنه چې لکه دغه دی اکثر دا مصنفین دا خطبه په بدل طرز او طریقه باندې ورو نهج بدل کی پوهیږي کنه لکه تاسو به ان شاء الله سلم کی وایې دغه وی علامه بهاري سبحانه معظم شانه لا يحد ولا يتصور زي بس دسي دسي دغروڑی الک خود برو نو پاگه اعتراض هم داده گن چتا د اسلاف د طریقی مخالفت دی د قران مخالفت د حدیث مخالفت حدیث کیم د الله تعالی د حمد لفظ را بحمد الله او اسلاف و د الحمد لله نشورو پویا قران کیم الحمد لله نشورو شه نو ګوری التا صاحبانو جواب هم دا کیو لبا چ مقصود په حدیث کې د الله تعالی د حمد نه د الله د صفات کمالیو اظهار پوهیږئ کنه د اسلاف او غرضم په خپل کتابونو په خطبو کې د الله تعالی د حمد نه د الله تعالی د صفات کمالیو اظهار دی د الله د ثنا او د صفات تذکره د ذکر پوهیږئ به خبره باندې کنه او دغه علاقه صاحبانو دغه مقصود علاقانو چې د الله تعالی د صفات کمالیو اظهار دی دا کله الکانو عنوان معنون دوانو کی او کله کله فقط الکانو صاحبانو معنون کی نه په عنوان عنوان معنون فرق پیجن نه کنه اے دا کم مقصود نه چې تعبیر په کوم الفاظ سره کیږي هغه ته عنوان دی دې مقصود ته معنون وي پوهیږئ کنه الکانو صاحبانو نو ګوره مقصود الکانو موافقت په معنون کی نو معنون سره د الله د صفات کمالیو اظهار دی نو د الله د صفات کمالیو اظهار څنګه په الحمدلله سره حاصلېږي د سبحانه ما اعظم شانه سره به طریقې ولا حاصل شي پوهیږئ کنه نو دلته وګوره په دې درې وړو حدیث کې څوک الکانو الله اکبر وایي سلورم کلمه وایي علامه السلام مخصوص د الله ذکر دی او د الله ذکر کلمه طیبه سره الکانو حاصلې کې نه شي بلې کلمې طیبه ته په حدیث شریف کې افضل ذکر ویل شي افضل ذکر لا اله الا الله خبره باندې پويږي الکا صاحبانو کنه ذهن وکړنه خا الکانو نو دا د ذکر الکانو متعلق یو خبر شو البته یو شو بد پاتیرا وی تاسو به تکرار کړ تاسو درې پیری وای کوم پويږي به خبره باندې کنه سو پیری وای درې پیری وای نو ګورې داسي صحیح وتا الکانو هغه دلانو سلمو بډې ری سونکی نه کنه هغه یو سیز نه منی ته در بار بار حوالی ورکوا بار بار وته دلایل خاين به نه من دا اسی بس یو بی جای درې پیر وای درې پیر مون به یو پیر وای سو په جواز خاين یو پیر به وای په زور کلمه ته یبد او دا صاحبان دې مون له جواز پات مون به تکرار ورو فوجه به خبره باندې کنه بل دا خبره دار کا صاحبانو چې د الله جل جلاله ذکر پدې باندې دی هاي فتاوی کې
د جلالدین سیوطي رحمه الله مستقل یو باب لګولی ذکر بالجهر په عنوان باندې. نو هغې کې د ذکر بالجهر یو فایده دا لیکلې چې د الله تعالی د ذکر جهري فایده ده چې شیطانان تښتي. کوم ځای کې د الله جل جلاله نوم په زور باندې اخیستی شي که نه هغه ځای نه شیطان تښتي. لکه مسلم شریف کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم خپله فرمایي کوم ځای کې اذان ویل کېږي هغه ځای نه شیطان تښتي، باد هم تخیږي او منډې. هلته هلکان امام نووي علیه رحمت یا نور شارحین چې کوم د مسلم شریف دي لکه قاضي ایاز مالکي علیه رحمت هغې فرمایي چې وجه هم دا ده چې د اذان د الله ذکر دی، پوهېږې که نه؟ او د الله د ذکر فایده دا ده چې کوم دی د الله ذکر کېږي په زوره باندې هغه ځای نه شیطانان تښتي. اذان د الله ذکر څنګه دی هلکانو؟ د اذان اکثر حصه دا د الله په ذکر دا په تاسو صحیح صلات کې راشي چې د اذان اکثر حصه د الله په ذکر مشتمله ده. نو ولل اکثر حکم الکل کړه کل ته د هلکانو حکم ورکړی شو د اکثر حصې د ذکر نه، ځکه اذان د الله ذکر شو. د اذان د الله ذکر شیطان تخت شیطان تختي نو چې تا یو بیا د الله ذکر کو په زوره باندې په دویم ځل یې کو بس دې بیا په درېیم ځل وکول. نو چې په درېیم ځل یې ورسره وکړو نو په دې مسجد کې هلکانو چې څومره شیطانان دي هغه به ټول وتښتي. نو هلکه جنی شیطان خو دې تختي د الله ذکر پرې بدلېږي، خو د انسي شیطان چې بیا داسې وخت کې دا خوله کولوږي که نه په ده باندې ملکانو بیا بدلېږي. د دې فردوس خان باباري صلی الله علیه وسلم مرید او هغه په دې بجلیګر مسجد کې دا ملنګ به دې خبرې کوي ماسپخین موضوع کو نو هغه په زورو باندې د کلمې طیبې ذکر. نو هلته یو حاجي صاحب و د تبلیغي جماعت سره به تعلق سات هغه چې څنګه موضوع شو هغه دا ذکر وکړو نو هغه راپاڅېده اوس خو په زوره یې وي هغه وم خو غریب میلمه و غږېد نه شو وي دغه دی وي داسې نوم نه وي وي ده ته الله کوڼ ښکاري چې داسې په زوره ذکر په زوره باندې د الله ذکر وکړو. نو موته مې ولې تا ته الله بیمار ښکاري چې خپل ذکر پرې بدلي بس سړی غږ لکه دې خو دا مطلب ته چې وایي الله کوڼ دا دغه د هغه خبرې جواب مطلب زما دا نه ولی ازوی چې الله جل جلاله د پاره داسې نه سره لکه شاه عبدالعزیز صاحب باندې یو عیسایي اعتراض کړ چې تاسو وایي زموږ نبی صلی الله علیه وسلم الله دا شان دا شان دا مرتبه ورکړ نو ولې د کربلا په میدان کې د خپل دغه نوسی مدد نه کو ولې د الله نه دعا نه وخته چې زما دا نوسی د دونه دغه نه بچ کړه داسې نوم دی لکه د دې دونه ظلم نه بچ کړه. شاه عبدالعزیز صاحب جواب ورکوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا مو وخت ود الله وی الله وتعالى فرمای او الله وتعالى فرمای چې ما ته نن د خپل زوی پانسی یاد شه په شه به خبره باندې په جواب مو ذهن ونه رسی د عیسی علیہ د عیسایانو خدا عقیده وکړه چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی. نو د دې د مذهب د عقیده مطابق عیسی علیہ السلام پانسی شه وی دی په یې کنه. نو هغه جواب هم د هغې د عقیدې مطابق ورکړو. دا د شاه عبدالعزیز صاحب د عقیده خو نه وه هلکانو چې عیسی علیه السلام د الله زوی خو جواب یې هغه عیسایي ته ورکړو د هغه د عقیدې مطابق. زما دا د خبرې مطلب دا نه و چې لازم الله الله جل جلاله چې کوم دی نبي ما دی خو هغه وایي چې الله ده ته الله کوڼ ښکاري چې دومره په زوره یاد مې وایي تا ته الله بیمار ښکاري چې خپل ذکر به بدلي. نو دې خلکو له داسې جوابونه پکار دي. نو غرض او مقصد مې دا دی لکه نو بلا شک او شبه ذکر به جهر سری جایز دی. ښه بس اوس ورته ګورې ښه ومن ازلمو هلکانو دا من چې کوم دی هلکانو دا من استفهامي دی ښه او دلته مبتدا جوړېږي ښه ښه ومن ازلمو ومن ازلمو او څوک زیات ظلم کولو والا دی من د هغه چا نه منع چې منع کول کېږي د مساجد الله تعالی نه ایوز کړه فی حسمه چې یاد دي کړی شي په دې مساجدو کې نوم د الله وسع فی خرابها هلکه خراب نه مراد یا دلته خرابی ویرانی ده او یاد یې نه هلکانو د الله تعالی د ذکر منع کول مراد پوهېږې به خبره باندې که نه کو دا الکانو دا ویرانې دا معنی واخلې که نه نو ګورې بیا الکانو دلته دا معنی جوړېږي چې الکانو د هغه چانه څوک ظالم نشته چې څوک د الله تعالی په مساجد کې د الله ذکر کیږي او د هغې نه منع کول کیږي او د هغه چانه هم څوک ظالم نشته الکانو چې څوک د دې مساجدو د په ویرانې کې کوشش کوي په ورانولو کې کوشش کوي هلکه ورسېدې که نه ذهن کار نه کوي او یا الکه صاحبانو بالفعل څوک د الله د ذکر نه هلکانو نشي منع کولی لکه داسې بلا څوک یې په دې وخت کې چې دلته مونږ پسې څوک راشي او چې هلته دلته به د الله ذکر نه کوي داسې څوک شته دي والله چې داسې زه ربه یې زموږ باپې جاري کو چې تر تا قیامت ته یاد سه خو دونه خبره ده لکه صاحبانو چې خپل کوشش پکې
وجه کنا وسع فی خرابها الکان یاد اللہ تعالی دا ذکر نا دا من کوشش کول مراد دی دوالا کانو عبد الرحمن جوزی حنبلی دو ترجمی الکانو دل مراد غشت دی خان زکه فرمای وسع فی خرابها چ کوشش کی الکانو پ ویرانے د مساجد کی یا کوشش کی پ من دا ذکر دا اللہ تعالی کی پ دی مساجد کی دوال ترجمی ها اولئك ما كان لهم مزد وغسان ما كان لهم يدخلوها الا خائفين نبرس دویتا ایت خلوها چی دوی داخل شدی مساجد دا الا خائفین مگر پدس حال کی چی دوی سلیل کانو یریدو دا خائفین دا یدخلو لکانو کی دی یدخلو کی چکم داوز من بارز من خوب متصل لکن دا حال واقع شد پوئی گئے بخبر بانی کنا چی کل لکانو دا بیتل لکا دا سینم دی چی کل دا بیتل مقدس دا غا علاقی دا شد چا دی دا کل چی دا بیتل مقدس دا علاقی فتح شوی کنا نو دین پس چی علکانو صاحبانو کلا هم یو عیسائی دی بیت المقدس تا داخل دونو یاری دو اسی نا چی ما دا نقصان رو رسی اسی نا چی دا مسلمانان می قتل او رسی دی بخبر بانے کنا یا علکانو چی کم وقتی یا غدویم سو بول نزول راولا چی کم وقتی با دی علکانو دا مکی مکرمی دی مشرکینو دا مسلمانان دا مسجد الحرام نمانا کول دا منظر نو بیا مکہ موزمہ فتح شو کنا الکانو صاحبانو د مکی مکرمی د فتح فورز د نبی صلی الله علیه و سلم تور امام او مکه مکرمه فتح شو چې مکه مکرمه فتح شو نو دی مشرکینو په زړونو کې یره پیدا چې بس اوس زمونږ سره الکا صاحبانو اوس زمونږ الکانو قتل بس باقی زندگی نو مونږ خوځ دی مسجد حرام در سره اړه داخلي دي ځکه الله فرمایي الکانو چې الا خائف ورسې دی پی لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم خاص د دوی د پاره په دنیا کې رسوایی ده دنیا کې رسوایی خدا وجه الکانو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خلافت کې الکان خلافت فاروقی کې او بیا بس رسو خلافت عثماني کې د عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ دور خلافت کې الکدا ټول جلا وطن کې بلکې عمر سے الکانو فرمایل یو روایت کې ابن کثیر نقل کړي آغا فرمایل چې زبا دا یهود د جزیرت العرب نه وباس فو یې کنه نو چا دې تاسو کو چې یا امیر المؤمنین دا ته سکه ولی وباس دا خو دې علاقې دي دا خو دې ابایي وطن دی نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اخرج الیهود من جزیره العرب تاسو دا یهودیان دا اهل عدد عرب د جزیرې نه وباسې نو وباس لیو او بیا روس او د عثمان غنی رضی الله عنه دور خلافت کې دا په دې عرب په دې علاقو باندې یهودیان باندې پویه خبر باندې کنه دا يهوديان بالکل بندو او دا علاقې د بیت المقدس دا غوند علاقې بیا د مسلمانانو دا زوال او دغه د سینم د سوي وته لکه په کامیابې په تر کې روان خو بیا د سی او دور راغی کنه چې دا مسلمانان په زوال باندې چې کله دا مسلمانان په زوال باندې شروع شو دا یا ساته خصوصي د اهل عرب عربیان نو دا بچاحت او دا خلافت او یا دا امارت دا الله تعالی دا دی عرب و نا عجم و دا منتقی نو پا دی عجم و کی دو کسما علکان و صاحبان و حکومتو نا دا سیو کنا چه اخو دیر کلک و مضبوط حکومت یو دا یو باچانم و سلطان تغرل بیگ پنو دا سلجوک سلطنت یادی نن سبا پی دی ترک والا رامیم جوڑی دا حکومت د سیو کنا زوی مچید پا دی غنڈ دنیا کی پا سو کی پا 90% علاقہ بانی دا دی حکومت دا دونه خور شوی خو د دې په دې کې یو بچا دی چې علی پر سلام هغه تقریبا 25,000 یا 31,000 مختلف اقوال دي دونه فوج د سری او د تقریبا د 3.5-4 لک فوج مقابله الله تعالی د فتح ورکړ هغه نه بس د دې حکومت نور مضبوط شو د دې زوی سلطان ملک شاه هغه د وفات نه بس دغه دوه زامن حکومت په دوه ایسو کې تقسیم شو نیم یو ته لاړو نیم بل اغه یو چې نو وفات شو بیا هغه بل راغی دا غو حکومت هم ځان سره شامل کو دا بج کم بچو حکومت پس ایسو کې گورنران جو خو دا غو غریرونو همیشه به د خلاف الکانو دغه اختیار بغاوت دا غو نو سنجر او د سنجر سلطان تذکره چې کم دی علامه اقبال په خپل اشعار کې کړ خو دا د تذکره د شکوی په صورت کې کړی چې دا غریب وخا مخا یو نه یو راره ود د خلاف خروج غزان به د حکومت اعلان کو به براغه د خلاف به جنگو کو
هغه بقید شو خدا دون رحم دلو چې وراره به بیا آزاد کوتی چې ته واپس گورنر شې دی لکی د دسیو نو چې بیا د دې د حکومت په زوال باندې شروع شو د خلافت عثماني بنیاد د خلافت عثماني بنیاد د دوسری جنگی عظیم چې الکار دا غونډه دنیا پهلې جنگی عظیم دوسری زدا په تاسو اوریدل کنه ته دوسری جنگی عظیم پورې د بیت المقدس د مسلمانانو د دوسری جنگی عظیم نه پس کله خلافت عثماني ختم د سلطان عبدالحمید ثانی په نوم باندې یو بادشاہ ودې هغه د سیو بادشاہ شي هغه نه هغه تاسو وخت د يهود را لاندې تاسو تاریخ وګورئ د خلافت عثماني په نوم باندې یو کتاب هغه د يهوديان را چې موږ له د بیت المقدس سره خواته په فلسطین کې زیرا کا زیده مخلوق پیس دوه لنه ورته يهوديان دلته کم زیږي پیسې ورکولې موږ له زیرا کا نه ور به وته یو پیشکش کې خوستو لالچ ور چې پتا و نه سونه قرضی دي د دې نور ملکونو ا قرضم دل موږ ختم موږ له زیرا کا دې زینه دی ور بلکل زینه دی ورکړه تر دغه وخت پورې دا بیت المقدس او دا فلسطین دا صرف یو ملک فلسطین دا بنی اسرائیل اسرائیل دا کم ځای کې او دا چې د مسلمانانو زوال شروع شو کنه مدا علاقې لاړې نن سبا نن دا په عربو کې چې کم دینه يهود ملایي په عربو یا خو هغه وکړو چې نبی اسلام فرمایي چې اخر اليهود من يزيد العرب عمر سويز په دې روایت عمل کوم هغه يهوديان بس یا هغه وکړو سلطان عبدالحمید ثانی زین خرصو په يهوديان باندې د بیت المقدس سره فات پلیست وی بالکل نانا ودا به زما د دین اسلام سره غداری کوم دا زه دغه کو خرص او نن هغه وخت چې هغه علاقې غونډه ز يهودو کړې نن ته په اهل عرب په جزیره کې دغه ملاوی يهوديان ملاوی بهرحال د مسلمانانو زوال دی الله د مسلمان په حال رحم لهم فی دنیا خزی ولک خاص د دوی رب دنیا کې رسوایی ده علاقه دا خزیون مبتدا مؤخر دا لهم فی دنیا علاقانو دا متعلق محذوفه اعتبار سره خبر مقدم جوړیږي او تقدیم محق هو تاخیر یفید الحسر والاحتساس خانو خاص د دوی په دنیا کې رسوایی ده نو رسوایی ده غشوه چې عهد فاروقی او عهد عثماني کې دا بیت المقدس دا علاقې دا مسلمانانو قبضه ته لاړې او رسې به خبره باندې کنه او یا رسوایی په دنیا کې سوا چې دی باندې علاقه جزیه ټیکس مقرر شو چې ورکوي به خامخا به ورکوي کنه ورکوي نو بس یا دی علاقې نه وځي او یا به د دې بس ډایرک به بس قتل وځي او یا علاقه صاحبانو کو سبب النزول د مشرکین عربو بارکه واخلي نو مشرکین عربو علاقه د مشرکین مکه او رسوایی دنیوي رسوایی سوا دا علاقه نه مسجد حرام او دغه ته علاقه دی ادم دخو بس مشرک کافر دا بیت الله شریف ته علاقه مسجد حرام ته بالکل قطعا نشي داخله دي دا د دنیاوی رسوایی وخه ولهم فی الاخرۃ عذاب عظیم خاص د دوی د پر اخرت کې لوی عذاب دی زه بس کله کنه راته